السلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول لږ روغ اوسئ. د سیسز د کلاس 21مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسې د سیسز ټکسټ پراپرټي باندې غږیږو. نو زه مخکې ګورو چې موږ سره د ټکسټ کوم پراپرټي ده او څنګه استعمالولی شي. لومړنی چې کومه ده موږ سره هغه ټکسټ الاین دی، یعنې کله چې موږ غواړو ټکسټ الاین کړو یعنې به راته ترتیب وکړو، د هغه لپاره موږ سره لومړنی چې کومه ویلیو ده هغه رد دی. که چېرته موږ ټکسټ الاین ته رایټ ولیکلو نو زموږ کوم لیکل چې دی یا زموږ چې کوم پاراګراف دی هغه به ښي لاس ته الاین شي، یعنې ښي طرف ته به واوړي. بل موږ سره لیفټ دی، بای ډیفالت هم لیفټ وي او که چېرته موږ ورته لیفټ ولیکو نو زموږ چې کوم لیکل دی هغه به چپ طرف نه وي. بل موږ سره سنټر دی، کله چې موږ سنټر ولیکو نو زموږ چې کوم لیکل دی یا کوم پاراګراف دی هغه به سنټر ته شي. او آخر کې موږ سره جسټیفای دی، کله چې موږ جسټیفای ولیکو زموږ د لیکلو چې کوم شروع او آخر د ټول په ترتیب سره جوړیږي او هر لاین سره برابر وي. بل پراپرټي موږ سره ټکسټ الاین لاست دی، دا هم موږ سره لکه ټکسټ الاین کار کوي، خو دې کې خبره ده چې دا موږ سره د پاراګراف وروستنی چې کومه کرښه ده پر هغه باندې کار کوي. ټکسټ الاین کې لاست کې هم موږ سره د همدغه ویلیوز دی، لومړی موږ سره رایټ دی، که چېرته موږ رایټ ولیکو نو زموږ چې د پاراګراف آخري کوم لاین دی هغه به موږ سره رایټ طرف ته راشي. که لیفټ ولیکو نو هغه به موږ سره لیفټ ته لاړ شي، او که چېرته سنټر ولیکو نو هغه به موږ سره سنټر ته ځي، او که جسټیفای ولیکو نو هغه به موږ سره جسټیفای کیږي. بل موږ سره ټکسټ ټرانسفارم دی، په دې کې موږ سره 3 ویلیوز دي. لومړی چې کوم دی موږ سره هغه اپر کیس دی، کله چې موږ اپر کیس ولیکو زموږ چې څومره پاراګراف یا څونه لیکل وي هغه به غټو تورو کې شي. بل موږ سره لاور کیس دی، کله چې موږ لاور کیس ولیکو زموږ چې څونه لیکل دي هغه به په وړو تورو باندې شي. او بل موږ سره کپیټلایز دی، چې کله موږ کپیټلایز لیکو نو زموږ د پاراګراف چې کوم د لغتونو لومړی توري دي هغه به غټیږي، یعنې د هر ورډ لومړی توری به موږ سره کپیټل وي، باقي به نور موږ سره سمال وي. او اخر کې موږ سره بل ویلیو ده نن ده، بای ډیفالت هم نن وي. نن مطلب چې څنګه زموږ پاراګراف دی هماغسې دی وي، او نه دی اپر کیس وي، نه دی لاور کیس وي، او نه دی کپیټلایز وي. دې بل پراپرټي موږ سره د ټکسټ لپاره ټکسټ-انډنټ دی، کله چې موږ ټکسټ-انډنټ ورکړو نو زموږ د پاراګراف لومړنۍ کرښه چې ده هغه چې موږ څومره ورکړې وي هغومره مخې ته ځي. لکه 30 پکسله ورکړو نو زموږ د یو پاراګراف لومړی په کرښه چې ده هغه به 30 پکسله مخکې ځي. بل موږ سره ورډ سپیسینګ دی، د دوه لغتونو ترمنځ سپیس څومره وي هغه موږ کولی شو ورته ورکړو. او بل آخري موږ سره لیټر سپیسینګ دی، د هر توري نه وروسته څومره سپیس پکار وي، یعنې د تورو ترمنځ چې کوم سپیس وي هغه موږ کولی شو لیټر سپیسینګ په واسطه ورکړو. نو زه ایډیټر ته وګورو چې عملاً له دې څخه څنګه کار اخیستلی شو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې یم. دلته ما یو فایل اخیستی د ټکسټ پراپرټي ډاټ ایچ ټي ایم ایل په نوم باندې. دې کې موږ سره د ایچ ټي ایم ایل بیسک سټرکچر لیکل شوی دی. لومړی موږ سره ډاک ټایپ دی چې دا براوزر ته وایي چې دا کوم ډول ډاکومنټ دی. ایچ ټي ایم ایل ټیګ موږ شروع کړی، اخره کې زموږ ایچ ټي ایم ایل ټیګ کلوز شوی دی. بیا موږ د هیډ ټیګ اخیستی، هیډ ټیګ کې دننه موږ ټایټل ټیګ اخیستی او سټایل ټیګ اخیستی تر څو موږ خپل سی ایس ایس کوډ پکې ولیکو، او هیډ ټیګ موږ دلته بیرته کلوز کړی دی. همدا ډول موږ سره باډي ټیګ دی او باډي ټیګ موږ سره بیرته کلوز دی. نو راځو مخکې چې موږ د ټکسټ کوم پراپرټیز وي پر هغه باندې کار کوو. نو دلته راځم او یو div اخلم، هغه div ته کلاس ورکوم div1، او له هغه نور سره راځم دلته یو پاراګراف اخلم. پاراګراف اخیستلو نه وروسته زو هیډ فاته او دلته سټایل کې ولا سټایل ورکوو. نو div1 چې موږ سره کوم کلاس دی هغه ته به زه لومړی ورکم چې بارډر ورته ورکړه 2 پکسل سالډ او ریډ دی او یا بلیک. هغه نه وروسته موږ سره دی چې کوم وایټ دی هغه دی ورسره 300 پکسله وي، او د دې چې موږ سره کوم فی الحال فکر کوم دا به موږ سره کافي وي. راځو سیف کوو نو چې راشو دلته ریلوډ کلیک کوو نو تاسو ګورئ دا موږ سره هغه پاراګراف دی چې موږ ورڅ واخیستو او په دې باندې به موږ کار کوو. راځم دا چې کوم 300 دی دا ته 350 کوو تر څو موږ سره لږ سره ساحه نوره هم ډیره شي. نو دا اوس موږ سره پاراګراف شو. موږ به خپل ټول کار په دې پاراګراف باندې کوو، کوم چې موږ مخکې پراپرټیز وي پر دې باندې عملي کوو. راځو لومړی چې موږ سره کوم دی هغه ټکسټ الاین دی. که چېرته زه راشم دلته ورته ولیکم چې ټکسټ او بیا ورته ولیکو چې الاین، نو کوم طرف ته الاین کول غواړئ؟ که لیفټ واخلو نو دا بای ډیفالت لیفټ طرف ته الاین دی. زه غواړم چې رایټ طرف ته شي، نو زه بلته ورته رایټ لیکم. هغه نور څه چې کله دا سیف کړو او راشو ریلوډ
نو تاسو ګورئ زموږ چې کوم ټکسټ دی هغه اوس ښي لاس ته او یا هم رائټ طرف ته الاین شو. که زه راشم او د رائټ په ځای ورته سنټر ولیکم، کنټرول سیو وکړم، راشم ریلوډ، نو تاسو به ګورئ چې زموږ کوم ټکسټ دی هغه سنټر ته شو یا هم منځ ته شو د div. او که چېرته راشو ورته لیفټ ولیکو نو لیفټ بای ډیفالت وي، بیرته به زموږ لیکل چې دی هغه به چپ طرف ته راځي. جسټیفای کول غواړو، دا تاسو ګورئ دلته موږ سره د کومې کرښې چې دي دا یو مخکې دی، دا بل شاته دی، دا بل مخکې دی، دا ګډوډ دي. که غواړو چې دا هم لکه دې غوندې منظم شي بیا موږ کولی شو دلته ویلیو کې ورته جسټیفای ولیکو. جسټیفای لیکل نو چې کله دا سیف کړو راشو ریلوډ، نو تاسو ګورئ زموږ چې کوم ټکسټ و هغه له دې طرف نه هم جسټیفای شو جوړ شو او هم له دې طرف نه موږ سره جوړ شو. نو دا موږ سره د ټکسټ الاین هغه ویلیوز و. بل موږ سره ټکسټ الاین لاست دی، ټکسټ الاین لاست دا موږ سره د دغه کرښې خبره کوي، هر پاراګراف چې موږ سره اخره کرښه وي د هغه خبره کوي. نو اوس دغه کرښه باندې تاسو کوم ایکسپریمنٹ کول غواړئ هغه ستاسو کار دی. مثال زه راځم ورته وایم چې دا ماته رائټ طرف ته کړه، نو زه رائټ لیکم، کنټرول سیف کول، نو چې راشم دا ریلوډ، نو تاسو ګورئ زموږ چې کوم اخرنۍ کرښه وه هغه ښي طرف ته راغله. نور ټول پاراګراف په خپل حالت کې دی، یوازې چې کوم وروستی کرښه وه هغه موږ سره بې ځایه شو او ښي طرف ته راغی. که چېرته زه راشم او ورته ولیکم چې بیرته لیفټ طرف ته کړه، نو زه کولی شم لیفټ ورته ولیکم او ریلوډ یې کړم، نو دا به موږ سره بیرته لیفټ ته راځي. که وایم چې دا سنټر ته شي، نو زه راځم ورته لیکم چې سنټر، نو موږ سره به دا سنټر ته راشي. نو دا موږ سره الاین لیفټ و چې موږ دغه په واسطه کولی شو د یو پاراګراف وروستنۍ چې کومه کرښه ده پر هغه باندې کار وکړو. بل موږ سره ټکسټ ټرانسفارم و، راځو ورته لیکو ټکسټ ټرانسفارم. که چېرته غواړو موږ چې اوس کوم لیکل کړي دا تاسې ګورئ چې موږ سره په وړو تورو ده او د چې کوم د کرښې لومړی سر د هغه کې موږ سره توري لوی دي. زه غواړم چې دا ټول موږ سره اپر کیس کې شي، نو زه راځم ټکسټ ټرانسفارم کې ورته لیکم چې اپر کیس. دا چې کله سیف کړو راشو ریلوډ، نو تاسې ګورئ چې زموږ کوم ټکسټ یا زموږ چې کوم پاراګراف هغه ټول موږ سره په اپر کیس کې شو. که زه راشم ورته ولیکم چې لاور کیس، نو زموږ چې کوم پاراګراف دی د هغه لیکل به ټول موږ سره لاور کیس کې شو، دې کې به موږ سره هیڅ اپر کیس نه وي. که چېرته زه راشم ورته ولیکم چې کپیټلایز، نو موږ سره د هر ورډ لومړنی توری به کپیټلایز وي. لکه دا تاسو ګورئ دلته هم لومړی توری کپیټلایز دی، دلته هم لومړی توری کپیټلایز دی، دلته هم دی، او دغسې دلته چې څونه ورډز دي د هغه لومړي توري چې دي هغه موږ سره کپیټلایز دي. نو دا موږ سره څه و، دا موږ سره ټکسټ ټرانسفارم، الاین لاست او الاین موږ سره. نو بل چې دی موږ سره هغه انډنټ دی. زه راځم موږ چې دا اوس کوم کار کړی دا ټول زه لرې کومه، لرې کولو نو سره راځو ریلوډ، نو زموږ لیکل به بیرته عادي حالت راشي. انډنټ چې کله موږ ورکړو نو زموږ د پاراګراف چې کوم لومړنۍ کرښه ده هغه به مخ ته راځي، څونه چې موږ ورکړو هغومره به مخ ته راځي. نو زه راځم ورته لیکم چې ټکسټ انډنټ څونه درته وایم چې شل پکسله، کنټرول سیف کول، نو چې راشو ریلوډ، نو تاسو ګورئ چې زموږ د پاراګراف کوم لومړنۍ کرښه هغه موږ سره انډنټ شو، مخ ته راغی. که زه راشم دا 30 کړم، نو دا به موږ سره 30 پکسله انډنټ شي. د تاسو ګوره دا موږ ته 30% شو پکسل شو بخې. که زه راشم دا ورته 80 کړم، 80 خو به ډېر زیات شي، 50 کړو او دا سیف کړو، راشو ریلوډ، نو تاسو ګوره چې زموږ کوم لیکل دی هغه موږ سره 50 پکسله مخکې راغلی. نو په دې ډول موږ کولی شو انډنټ څخه کار واخلو. بل موږ سره ورډ سپیسینګ دی. که زه راشم ورته ولیکم چې ورډ او راشم ورته ولیکم سپیسینګ، څونه سپیس ورکوي د هر ورډ څخه وروسته زه ورته وایم 60 پکسله. کنټرول سیف چې کله راشو ریلوډ، نو تاسو ګوره د هر ورډ نه وروسته 60 پکسله سپیس راغی. او بل موږ سره لاست چې کوم یو دی هغه موږ سره لیټر سپیسینګ دی. نو که لیټر سپیسینګ راشو، لیټر سپیسینګ څونه ورکول غواړئ 10 پکسله، کنټرول سیف راشو ریلوډ، نو تاسو به ګوره چې د هرې توري نه وروسته موږ سره 10 پکسله سپیسینګ راغی. نو په دې طریقه تاسو کولی شئ د دې څخه کار واخلئ. لیټر سپیسینګ چې کله موږ یو ورډ لیکو او غواړو چې هغه کور شي، یعنې په سټایل کې ولیکل شو، موږ د دې نه استفاده کولی شو. مثال که زه دلته راشم ورته وایم چې دلته یو نوم لیکم، AYS ټیک لیکم، او یا هم راځم ایمالیار ساجد لیکم ورته،
اوس غواړم د دې هر توري ترمنځ چې موږ سره دغه دی هغه په دې ډول راځي تاسو ګوره نو په دغه سټایل تاسو کولای شئ ځینو کې به تاسو کتلی شئ چې دغه سټایل موږ کولای شو د دې په واسطه ورکړو لټر سپیسینګ باندې کولای شئ دغه یو سټایل جوړ کړئ نو دا موږ سره د ټیکسټ اړوند هغه پراپرټیز چې موږ په دې ویډیو کې کور کړو خدای دې وکړي چې پر موضوع پوه شئ اوسئ که بیا هم څه ستونزه وي څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولای شئ مالا کمنټ پرېږدئ تر بیا چې راځم تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان